اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جماعت پاکستان انتہائی غیرت مند و مشرانو امزولو خویندو رونو، السلام علیکم. سمرا زمنگ جی اوورسیز پاکستانی دا دنیا پر کم کمزے کی دی ہاغوئی تم زما سلامونا. گران عمر کرو نن سبا تا سپا تھا کہ دنیا ٹولا دا کرونا وائرس والا پیٹ کی دا، او زما خیال لے جی دا دنیا سمرا ہم چینلز دی او دا دنیا سمرا ہم کنٹریز دی پدی بانی یو خبم دا یو خبر دا کتا سو گو رہی زمانگا ٹول میڈیا مرگری زمانگا ٹول دا میڈیا رونا اگوی ٹول پا ٹائم ٹو ٹائم مطلب چی آگا دی وائرس پا بارگی دی کندے آگا آگا آگاہی مہم ہم چلائی او چی سو دی وائرس نکم خطرناک سیزونا مطلب چی مخیط رازی آگا ہم تاسو دا ٹائم ٹو ٹائم پتا لگی خو زبا چونکہ ہم دا خپل حلقے او دا خپل دے کے پی او دا پاکستان او دا خیبر پختونخوا دا حکومت یو نمائندہ پہ زیاد باندھے تاسو خپل ہم یو سو خبری سا سر شیئر کم غیرت مند بدے ٹائم کی چکم بیماری سر منگا مخامخ یو دا حاغی سرا دا دنیا ٹول سمر ہم ڈیولپ کنٹری دی حاغوی ہم مخامخ دی بلکہ دا حاغوی پا کنٹریز کی دا زمنگ نمخ شروع شیو اور رو پہ مزہ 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 آگا سیز لاڑ اور تقریباً زما خلے 186-200 ملکوں کو آگاہ فور شو اور ہاگا کنٹریز چی آگا ڈیر انتہائی آگوئی داغوئی مطلب چی آگئی ڈیر زیاد ترقی کری دا ہاگوئی سر ڈیر زیاد مطلب چی ریسورسز دی آگوئی ڈیر زیاد لگتا سو امریکہ والے چی امریکہ دے ٹائم کے آگوئی تو 2000 ارب پیکیج ندی زغد پر اور کڑے دے نو مطلب ہے کہ آگوئی ہم پہ مشکلاتوں کی دی اور زمان دا پاکستان نڈیر پہ مشکلاتوں کی دی جیسے اٹلی والا چائنا والا تقریباً ٹول خلق ڈیر انتہائی پہ مشکلاتوں کی دی خود ٹول دنیا ہیلتھ سسٹم اور دا دنیا ٹول خلق پر یہ خبر باندھ رسیدری دی کہ دا بیماری چکا مرا گلے دا دے صرف اور صرف بچاؤ پس کی دا یہ وبائی مرض دے دا وبائی مرض مقصد دار ہے مطلب ہے کہ دے دیو نہ بلتا مطلب ڈیر پہ تیزی سر پڑے گی لگا دیو نہ بلتا دا ٹرانسفر کی گی او دا دے دا ٹرانسفر کے ٹرانسفر کے دو وجہ چکم دا ہاگا زیادہ تر چکم دا ہاگا میل ملاپ دے میل ملان مقصد دا چاگا ٹول ورلڈ چسمرا ہیلتھ آرگنائزیشن دی یا مطلب ہے دنیا سمرا ہم آگا انالیسز رالو دا ترقی یافتہ ملکوں زمنگا دا اسلامی ملکوں چکم دا دے کرائسز نہ تیری گی دا ہوئی آگا سمرا انالیسز رالو ناگا دا یو خبر کہی چی دا پا تیزی سرا دا یو لاس نہ بل لاس تا پا مسافہ یا پا ملائی دو سرا دا منتقل کی گی او ہاگا لاس بیا مطلب ہے چی آگا پوزی تزی اخلی تزی استر کی تزی نہ آگا وائرس مطلب ہے چی آگے دخلے پا ذریعہ یا دا پوزا پا ذریعہ یا دا استر کی پا ذریعہ بانے آگا دن داگا تا داگا اکور ملاو شی آگا مطلب ہے چی دن کم داگا چی کم خوراکی کم سیلز آگا خوری آگا تا دن آگا پا تیزی سر رسائی کپر از کا دا وائرس باہر پا جامو یا پا سائی نے مطلب ہے چی دیر 2 گھنٹے نوالا 48 گھنٹوں پورے دے پخپلا بانے دا مرگ کی دے شی دے مڑ شی دے تو خوراک نہ ملے گی خو کچری دا زمنگ نہ یو بنیادم تا بل تا ٹرانسفر شی او دا ہاگا ہاگا لاس آگا خلیلا او پوزیلا او دغت لڑ شی نو زما خیال لے دا دند لڑ شی او دے خپل چکم دا خوراک یا خوراک دے ورسی آل تکی دے مطلب چی زان لاغا اب دا گینے بیا یو بیماری جوڑ شی دغت طریقہ بانی دا بل بنیادم تا ٹرانسفر کی گی نو زما پدی ٹیم کی منگ پاکستان چکم دے دا دے مشکل سر مخامخ دے اور پاکستان قوم دا سوات قوم زمنگا اوورسیز پاکستانی سمر چی ہم دی دا یو بہادر قوم دے او دا یو مطلب ہے چیو یو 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 ڈیر دی خپل یو تاریخ تے یو دا ہر کرائسس دا ہر مطلب چی سمر ہم پمنگ باندھے ناکار وقت راغلی دی کہ پاگی کے زلزلہ راغلی دا کہ پاگی کے مطلب دہشت گردی راغلی دا کہ پاگی کے مطلب چی دا سے نور سیلابون راغلی دی نہ دا پاکستان قوم بدے لگ ریسورسز اور مخمل مطلب چی بدے خپل آگا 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 مطلب چی یو محدود وسائل کی داغی زبردست مقابلہ کرے تھا ان شاء اللہ مطلب ہے چیز اعظم خپل رب ندا امید دے جدید وائرس مقابلہ بہ ان شاء اللہ غم منگا جوا مردئی سرا اور انتہائی محنت سرا بہ ان شاء اللہ غم منگو اور دہاغی مین خلق زمنگ دا ریکویسٹ ہے چی دا پتیزی سرا سنگ ہو رہی گی اور دا دا لاس نہ ملاوے دونا او تاسو او دا لاس ملاو شی اگر سڑے بیا بنی آدم کور تلڑ شی پکور کے چر طرح لوگ سر وہ لگی دخبل بل معشوم سر وہ لگی دخبل مطلب ہے بچوڑو سر ٹچ شی دا حاغی سر دا ہوئی تو منتقل شی نہ داسی مطلب ہے دا ڈیر پتے زی سرا منتقل کی گی دا ڈیر پا آسان منگ دت مقابلہ کولے شو اور ڈیر پا آسان بنے منگ دت شکیس پر کولے شو پاگا سر پوسے دادا چ منگا سرسو پوری چی دا وبائی مرض دے او دا اللہ تعالیٰ طرف دے او پدے کی مطلب ہے چی سر درنگ دا نسل دا مذہب آگا بارڈر پکی نشتی تو دے ٹیم کی مطلب ہے چی دے مذہب دے گا رنگ دے گا نسل دے گا سم رہم مطلب ہے چی انسانیت تے آگا دے پہ لپیٹ کے دے او ٹول انسانیت تا دا پتی زی بانجی کم دے پوری گی نیو خدا دا چی منگ مطلب
استغفار طرف ته لړ شو مونږه په خپل ګورونو کې استغفار وایو مونږه صلات توبه مونږونو کو او مونږ مطلب چې الله تعالی نه د خپل ګناهونو معافيانه وغوړو او الله تعالی ته د خصوص په دې ټیم کې مطلب چې زما خلل چې د الله نه بل چاته رجوع کول چې ګنده هغه ډیر زیات انتهایی لګا دې ټیم کې صرف او صرف د مونږ مدد کول شي هغه الله کول شي انسان په خپل بے بس دی هغه تاسو رو کلیئر کټ پته داد چې مطلب چې ډیولپ کنټری چې کوم دی هغه مطلب امریکا شو اټلی شو اسپین شو سمره چې هم زمونږ نیوزیلند شو ټول هغه مطلب چې په دې کرایسس کې دی هغه مطلب چې دی هغه مطلب مخنیوی نشي کولای دې ټیم کې هم د یو مخنیوی دی چې مونږه مطلب چې بیجا د کورونو نه روزو بیجا مونږ مطلب چې ګڼ نه جوړو بیگا بیجا چې کم دی مونږ محفل او مطلب چې محفل نه سازو بیجا مونږ په بیٹکونو کې په دکانونو کې ناشته نه کوو بیجا چې کم دی مطلب مونږ لارو کوڅو ته نه روزو نو د دې وجې نه به مطلب هغه دا دا د دې بیماری باندې به کنټرول نه شي ځکه چې د دې د خورېدو ټول دنیا او د دنیا ټول ډاکټرز او د دنیا ټول ورلډ هیلث ارګنایزیشن چې څومره هم دي هغه په دې یو خبره متفق دي چې که څوک ماسک لګوي څوک څه کوي څوک څه کوي خو یو خبره باندې دا ټول اګری دي چې مطلب چې لاس انزل تاسو چا سره لاس ټچ شو دا لاس فوراً چې کوم دی دا 20 سیکنډه پرده لاس تاسو خپل وینځئ دا پاک کړئ دا بیا چا سره مه لګوئ او مطلب دا د میاشت دوا بعد دا دوه ده یا مطلب چې هفته ده دوه هفتې ده درې هفتې ده دې ټیم کې مطلب فاصله وساتئ د خپل بچو سره وساتئ د خپل کور والا سره وساتئ د خپل رونو سره وساتئ او د خلکو د بهر چې کوم دی زموږ ورولي ده هغو سره هم دا فاصله وساتئ که چېرې انشاءالله دا فاصله موږ وساتو نو مطلب چې ډېر زر به د دې وایرس چې کوم دی هغه ته موږ شکیس ورکړو ځکه چې تاسو ته څنګه چې باو وي چې دی د یو لاس د یو لاس نه بل لاس ته منتقل شي هغه لاس بیا خولې ته ځي پوزې ته ځي او هغه سترګو ته ځي نو دی د هغې په وجه باندې دی هغه کم سیل چې دی خوري او کم هغې ته لګه او کم ځای چې د در لپاره مطلب چې په دې کې هغې د دې ځان نه خول جوړوي یا مطلب چې د ده کم د رهایش کم ځای هغه ته ملاو شي دا د انسان دن نه سیزونه دي چې یا پړپوس ته یا مطلب چې پوزه د دن نه یا دن نه مطلب چې مرئ ده په هغې کې مطلب بیا خرابات شروع کړي نو کچری منگا لاسونا ٹائم ٹو ٹائم منگا 20 سیکنڈ لاسونا انزو او منگا فاصلہ وہ ساتلا نظرتا سدا گرنٹی در کوم امنگا اللہ تعالیٰ نے دعا کو سوال کو نظرتا سدا گرنٹی در کوم چې دا سمر ہم پاکستان کے دے ٹیم کے سمر ہم د مریضانو شرح ده نو د دې دفعه تقریبا 14 دین د دې ټیم ده په 14 دین کې مطلب چې د دې مریض د دې کرایسس نه وته شي خو کچري موږ نورو پاکستانیانو په ځان باندې لګ سخت تیر کړه او لګ موږ ځان کنټرول کو کم چې زموږ سره 1400 یا 1500 مریضان په هسپتالونو کې پراته دي ان شاء الله تاسو موږ ګارانټي درکو چې 14 دین کې به ان شاء الله دغه مریضان چې کوم دي الله تعالی باغ جوړ کی سي احتیاط بکی نورو ته به ټرانسفر نشي دا جراثیم به نور ته ټرانسفر نشي د دې وجې نه زموږ ریکوست او بل دا چې حدیث کوم تاسو ته مختلف علماء کرام مطلب طارق جمیل صاحب مولانا تقی عثمانی صاحب او څومره چې هم زمونږ مذهبي سکالران دي هغه په دې خو خبر باندې متفق دي چې احادیث باندې متفق دي چې وبا یو داسې ناکاره مرض دی احادیث ته چې احادیثو کې دا دي چې مطلب وبا یو داسې ناکاره خطرناک مرض دی چې دا کله هم یو کلی تراشي نو دا هغې نه تاسو داسې وتښتئ لکه څنګه چې سړی د یو منظرې نه تښتي نو زما خیال دی چې دا زمونږ لپاره کافي ده چې رسول السلام دا حدیث ته چې دې نه داسې وتښتئ نو پکار وتښتېدل مقصد دار چې تاسو خپل ځان د بچ وساتئ نو دې ټیم کې بچ ساتل څه دي د دې بچ ساتل چې کوم دي د یو بل نه فاصله ساتل د یو بل سره قطعاً نه ملاوېدل د یو بل سره بالکل مطلب دی چې هغه لاس ټچ کول نه دي او خپل لاس بار بار اندل دي نو ان شاء الله دې وبانه منګا وسته کېدی شو دویم خبره دا ده چې احادیث کې دا هم راځي چې کم کلی کې وباره شي هغه کلی ته تاسو مزئ او د هغه کلی خلک بهر ته مزئ نو که بدغې باندې عمل وکړی شي نو مطلب چې انشاءالله په دغه ځای کې به دا حدیث باندې عمل وشي نو انشاءالله زر تر زر به الله تعالی زموږ مرګ کې وکړي او د دې مرض به الله تعالی موږ وباسي بل زما یو ریکویسٹ دا دے کم خلق چې مطلب د بهر ملکونو نه زمونږ رونه دي زمونږ بایگان دي او عمر ډیر قدردان دي هغه کسان کم کلو ته راځي یا مطلب چې د پاکستان کې کم مطلب چې مومنٹ سٹارټ ایسو د پنجاب نه راځي او یا د سن نه راځي یا بلوچستان نه راځي یا د کم دینه هم راځي نو کم از کم هغه تا دا تاسو دا وایي چې اس پته نه لګي پاکستان کې داسې خور شوی دی نو تاسو یو او بلکې د هغه کسانو کم چې د بهر نه راځي پرته که د سن نه راغی کراچۍ نه راغی لاهور نه راغی کوئټه نه راغی هر ځینې چې هم راغی هغه خپل دا وایي چې یو دا یو مرض دی پته نه لګي تاسو زما سره ځان مټچ کوئ ما سره فاصله وساتئ نو که فرض کا دې بیماری د کې داخل او د ټیسټ وشي او په دې کې دا رزلټ پازیټیو خېږي نو زما خیال دی
دے ددسر چې څوک هم نه ملو شي نه به مطمئن شي او مطلب چې دغه پوزېټیو خو دے دد رزلټ خو پوزېټیو راغې خو چونکی زما سره پاسې له ساتله ما سره نه ملو شي زه سره نه ملو شي نو ان شاء الله هغه نور درد بن جوړیږي لکه څنګه چې په منګا کې هغه یو کس زمنګ کرونا وایرس نه شهید شو او هغه کې بیا نور نور خلکو هغه چې چا سره ملو شي ناگی کے نور نور خل کو سر مطلب ہے چاہ تقریبا مریضات ستر طور سے اور ستر نہ مطلب ہے بیا چا اگو چا سر ملا شی نہ اگ آگے نہ بیا سے جڑی گی نہ دے وجنا دے ٹیم کے ان شاء اللہ دے مرض تا منگ پچودہ دن کے خط زبردست شکیس پر کو لے شو تو کہ منگ صرف اور صرف پاسے لوا سات اللہ او منگ دلاس ملا ویدل پدی ٹیم کے مطلب ہے چی دیو سو ٹیم پوری جدہ سو پردہ وبا ختم شی نہیں او دا لاس ملا حل منگ پریخ ودل او منگا یو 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 سوشل مطلب چې هغه ډیسټنس وساتو دی اوبل سره مطلب یا فاصله وساتل نه ان شاء الله ډیر زړه چي دا موږ به او بلکې ټول انسانیت ته پر زموږ دوازه ټول انسانیت به ان شاء الله د دې وبا نه او د دې مرند چې ګم دی هغه به خلاص شي. دویم خبره دا ده چې حکومتي سایډ باندې زموږ حکومت تاسو ته پته ده چې هغه په ډیر ورکوټي ریسورسز کې زموږ آئیډیل ریوینیو نشته چې موږ آئیډیل کارونه پاکستان کې وکړو ځکه دا ملک تاسو معلوم دی چې دا کم کم مشکلات پر مخ دی خو موږ په شته ریسورسز کې زموږ چیئرمین او زمنگ وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب زمنگ چسم رحم التقی دا صوبے گورنمنٹ دا فیڈرل گورنمنٹ تھے باقی کے زمنگا نمائندگان سمر ناسی اسوات نا مد مراد شریف صاحب سمر زمنگا ہم سلیم خان دے ٹول جی حیدر خان ڈاکٹر حیدر خان او دلتے کی زمنگا چکم دے زمنگ وزیر اعلیٰ جناب محمد خان صاحب دا حق سر منگ سمر ٹیم دے آگا ڈے ٹو ڈے او مطلب ہے چھ آگا 24 گھنٹے پدی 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 کوشش کی دیجیے مطلب ہے دام دام مرض چکم دے دا چاہتا ٹرانسفر نشی اور دیر زر مطلب ہے کہ دے بحران نہ اور دے نمنگ راؤزو نے ان شاء اللہ منگ تاثر رہی ہوں ہر ٹائم متاثر رہی ہوں اور دے ٹائم کے چکم دے صرف اور صرف دا یو خبر دے حل لا چھ ہر فضول بازاروں نے تتلل فضول دکانوں نے توتل فضول پدیروں کے کراستل دے ضرورت تحت مطلب ہے چاہ تاثر کر رہا سنئی آگے ٹائم کے مطلب ضرورت تحت یہ اوکس صرف پوزی پگاڑوں کے ہم مطلب ہے کہ یہ اوکس دوکس نہ زیادہ ٹریولنگ مک ہوئی مطلب ہے کہ بیا اگر پاسلی نزدیکی کی دے سر دخر دو اگر چانسز جڑی گی نہ دگا لگو کہیں بقائے ان شاء اللہ مطلب ہے چمنگ پخل ریسورس کے کے پی گورنمنٹ زمنگ وزیر اعلیٰ جناب محمد خان صاحب اور مطلب ہے چمنگ وفاقی گورنمنٹ جناب عمران خان صاحب مطلب ہے چاہیے لکھی ہے چیز ادیو زمنگ کے سمر ہم غریب طبقہ تھا داغوی دفعہ پیکج اناؤنسمنٹ کی اور ان شاء اللہ باغی کی 181 اور 71 نمبر بنے ان شاء اللہ تاسو یو میسج بھی لگے دخبل موبائل نہ داغوی ساس رجسٹریشن بکی کم چی غریبانان دی کم چی دیاڑی کئی کم چی مطلب ہے داغوئی د انکم سے ذریعہ نشتی آگا خلق با مطلب ہے دغی د منگل دور ان شاء اللہ آگا خلق با مطلب رجسٹر کی گی اور ہوئی تو بیا مطلب ہے واپس یو میسج راجی ہوئی تو مطلب ہے سو ماہانہ وظیفے پر شکل کی ہوئی تو ملے گی ان شاء اللہ دا پروگرام چکن دے در میں پورا پڑے دا ان شاء اللہ زمنگ فیڈرل گورنمنٹ کے پی گورنمنٹ دوڑو لانچ کرے دے ان شاء اللہ اس خطرہ بنے خود دے ٹائم کی زمنگ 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 مین مقصد چکم دے کمنگ روگ یو خوراک بو کو کمنگا مطلب ہے جوڑی نمنگ مطلب ہے جاڑی کو کمنگا جوڑی نمنگ مطلب مزدوری کو کمنگا جوڑی نو مطلب ہے چمگا تکل کو کمنگ پٹرول پاس تعلق کے برادر شو نہ خوراکوں نے بسکو بدگا بسکو آخ بیار ہڑے پخول جان باندھی نہ دی وجہ زما ٹول چسمر ہم زما دا حلقے زما دا سواد زما دا خیبر پختونخوا دا پاکستان او سمر ورسیز پاکستانی جی نہ بدے ٹیم کی پخل جان باندھے او پخل و بچو باندھے او پر روان نسونو باندھے رحم کئی او یو سور سو ٹیم پور جم دا مرضی نہ مطلب ہے چی دخل یو بل نہ پاسلا دا چکم دے دا ضرور اساتا او کہ سڑے تا سر ملاوی گی نہ رت ہوا تاسو ہوتے ہوئے چی تا میں ملاوے گا کہ دیشی ماں کے دوائی رسی تا تو وہ لگی ڈیرا مننا ڈیرا مہربانی دا پاخیرہ کے زد اللہ تعالیٰ نے ڈیر زیاد دعا گوئے چ اللہ تعالیٰ پہ ملک باندھے زمنگا سمر ہم مسلمانان دی زمنگا سمر ہم انسانیت تے آغاز زر تر ذرا چپکم ذیقی امی او پکم ذیقی آغا پا تکلیف کی تکلیف نے آزاد کی او آغا ہر ذیقی کی آغوی خوشحالی او سکونہ منونہ عزتنا رحمتنا راحتنا اتفاقنا او ڈیر خوشحالی او مطلب ہے کہ امنون نصیب کی دنے کم اللہ پارا ڈیرا مننا ڈیرا مہربانی پاکستان زندہ باد.